أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى. أو كلجو إبراهيم عليه السلام يا رب أخايا ما تجسنج تجوندك مري مړی څنګه را ژوندی کې. قال هو الله ولم تؤمن آیت ایمان نه لري. قال بلا هغه ایمان لرم ایمان خو لرم یا الله ولكن ليطمئن قلبي مگر د دې لپاره چې مضبوط شي زما زړه. دته مطلب دی چې د اطمینان ښه ډیر شي یقین چې زیات شي نو د الله سره به تعلق څه شي هغه به ډېر شي. نو د علم الیقین نه به عین الیقین ته خبره واوړي. یا د علم الغیب یو خبره د غیب و ده. مړي به الله په آخرت کې څنګه را ژوندي کوي؟ الله وایي دیسې به را ژوندي کوم. دا خبره د غیب سره تعلق ساتي. یو سړی وایي چې دا د علم الغیب نه علم المشاهده ته واوړي زه یې وینم. د دې لپاره سوال کړی د دې لپاره سوال نه کړي چې ابراهیم علیه السلام یقین نشتی. یقین شتي خو دا یقین ډېری. قال هو ورته الله فخذ اربعة من الطير نو راواخله څلور د مرغانونه فصرهن الیک نو راجمې که د ځان سره فصرهن الیک یا ټوکړي ټوکړي که او چکني که معده که سرونه د ځان سره ونیسه او نور جسمونه د هغوی ګډوډ کړه. ثم جعل على كل جبل منهن جزءا بیا کېد په هر غر باندې د هغې نسیسه جدا غرونو باندې د دغه څلورو مارغانو د غوښه او د چې ته معده کړې ده پې جدا جدا کېده. ثم ادعوهن ياتينك سعيا بآوازك اغويت نرازي بتانت بمنا. ابراهيم عليه السلام سرونه ځان سره نیولو او چې څنګه یې آواز وکړو هغه ټول د هر یو هغه غوښه او چې څه د جسم یې څه وه هغه به هغه خپل سر ته لګېده. واعلم ان الله عزيز حكيم او پوشه چې یقینا الله زور ور حکمت والده. بعض علما دا خبره لیکي وي دا مرغان څلورو یو طاووس طاووسو او دویم چې دی کوتره او دریم قارغه او څلورم چرګ. نو بیا په دې کې فایده ده که څوک دا غواړي چې زما یقین ډیر شي ایمان مې ډیر شي نو د دې مرغانو د صفاتو نه به ځان ساتي. دا څلور چې دي په چرګانو کې شهوت ډېر دی نو ځان به ساتي د څه نه شهوت نه. ګوره انسان او زناور کې دا فرق دی چې انسان خپل شهوت کنټرولولی شي زناور نشي. خو کله چې دا انسان ښځه ګوري په هغې پسې ورځي که هلک ته ګوري هغه ته زړه کېږي کله فحش تصویران ګوري کله فحش فلمونه ګوري هغه شهوت نشي کنټرولولی. نو دا زناور کې فرق پاتې شو په دې موضوع کې نه فرق نه شو. که ته دا غواړې چې د ایمان او د یقین هغه اوچتې درجې ته ورسي نو د شهواتو نه به ځان ساتي او کیدی نشي چې ستا هر شهوت څه شي هغه پوره شي. یو جنۍ ته ستا زړه کېږي حرامه ده. یو جنۍ هلک ته زړه کېږي خوښې دی حرام دی. پلانې شی وینم په سترګو پلانې خبره واورم حرامه ده. نو هر خبره لازم نه چې ستا هر شهوت به پوره کی
نشهوات كنترول اول اولنه صفت داش دوموي چې کوتره کې غفلتي نو د ځان نه غفلت لري کې د اخرت نه غافله مکینه او سورۃ الانعام کې برای شي جلل کافرون تذکرہ کړی ده چې دوی د اخرت نه غافله او غافله او اچانک چې خبرې دوی قیامت راغی به ډیر چې وویل چې الله موږ واپس کو موږ نه پوه نه ته به ځان په غفلت کې نه ځان په غافله کې نه کوتره کې دا صفت خیلم کړی کنه اکثر دا کوتره چې دی نو پیشو یو شی بل شی برای شي نو یې خوري خیال یې نه یو دوه درې دانې ورته ور واچو دغه دانو کې مصروفه شي دوه درې دانې ورته ور واچو دانو کې څه شي مصروفه شي دا انسان کله کله په دانه دوو کې مصروفه شي او څه شی په حملو کې او مرګ او ختم کې ځکه په دې کې ماته اوسته یو واقع ذکر کړې وه چې بعض علما یې بیانوي د ژوند د دنیا د وضاحت لپاره چې یو کس ځنګل ته وتی و او په ځنګل کې وی ازمری مخې له راغی وی دغه ازمري نه یې منډه واله واله یو پړی ولید چې کوی ته کوی شی دی بس دغه پړي پورې د وځنګل وکتله کته چې لاړ نه چې وی کتو د کوی به دې ویښ کې دنه مار تاوی دوره تاوی دا ته بیا بل مشکل شو دی چې بره څوک ولاړ دی بس مری دی نو کته مار دی نو بیا چې دی دغه ته وکتو بره دی پړي ته نو په دې سر باندې بالکل په دغه ځای کې دوه منګکان لګي او یو سپین او بل تور دا پړی خوړو دا ته بل مشکل شو خو دومره ده چې په دې پړي باندې چا چې کوس کړی دی کته نو په دې پړي باندې ګبین لګېدلی و دوی راشي دا خو ګبین دی ګبین به پکې موسک ا ګبین کې مصروفه شو مصروفه شو په کې لاړ مصروفه شو او دغه هر څه نهڅه شو غافله شو دا مثال دی زما استاد د ژوند او هغه داسې چې دا سړی چې ځنګل ته تللی دا موتی او دا زمری چې لګېدلی دا مرګ دی دی په یو ځای کې م تا نه پرېږدي که ته ډېرو ځایونو ته ورننه وځي خو تا ته ولاړ او دا مار دا ستا قبر دی او دا پړی چې کته تللی دا ستا ژوند دی د ژوند دا پړی چې کله وشلید نه کته به څه ته ولېږې قبر له بځي دا دو منګکان چې لګیاني دا یو تور او یو سپین نو د شپې ورځې دي شپه تېرې شي ورځ تېرې شي شپه تېرې شي ورځ تېرې شي نو د ژوند پړی دی په کوم کمزوری شو کمزوری شو که نه دغه منګکان لګیا دي دا ګبین دنیا ده نو دې دنیا کې موږ دومره مصروفه شو چې غار سره نه یو شو مرګ قبر او د ژوند د ختمې ده او دا چې دا پړی کمزورې کیږي اگر نه سیر کړو سره نه یې کړو دنیا هغه ګبین هغه رنده خبره یې راکړه نو غفلت په چا کې دی په کوتره کې دی نو ځان تې ساته ښه درېم په تاوس کې چې دی ډول دی ډول نو دې ډول په سړي مګر ځا د یو نیم سړي بس دغه سره کاری سره سره ډول سره چې ګوري یو نای چاپ کې بنایش کله په دې وختو کې یو شان چل کې کله او بل شان چل کې کله به کریمونه راوړي مخره اپو خانی هغه پښتانه نشته کنه چې هغه وسوي هغه زاګه او چې دا لکه نه دیدلې چې دوی دا کریمونه او دا شیرې مینه دې مخ له راوړي او دا ډول او دا سینګار او دا ویښته دیسی او دا زی دیسی او دا چې ګوره څه به وته وي نو په دې ډول پورې دومره منخله چې اخرت ته نسی شي هغه پاتې شي نو دیسی مه کوه ډول کوه ان الله جمیل یحب الجمال خو د شریعت په حدودو کې دننه یوه دویمه چې دا ډول مقصد مګرځوه لکه یو نو سره کې د خیر کړي ګان
پلار چې روانې دقه بده دا چل کې ده د دې ټول ورځ دقه کاری چې دوله خونه نه پرته چې ته په دې مخ باندې صدا خونه راغلې چې ته دا بس دقه کې دی لکه په دې ظاهري ډول پورې دومره خطر ایماني ډول سوچ وکړه کنه نو دا صفت په کچه چا کې دی دا تاوس کې دی ښه څلورم په قارغه کې دا صفت دی چې مرداري خوري نو ته حرام مه خوره نو څلور اوچت صفات په تا کې راغلي د شهواتو نه به ځان لرې ساتي غفلت نه به ځان لرې ساتي او ډول نه او مردارو نه حرامو نه الله دې موږ کې دا صفات راولي د هغې نه بعد الله سبحانه وتعالی اوس عام ترغیبات به ذکر کوي د انفاق طرف ته خرچه به کوي ولې ځکه چې مسلمانانو اقتصادي نظام برابرول غواړي نو د هغې لپاره به خرچې کوي اسلام دې مسلې ته ډېر اهمیت ورکړی او د دې مسلې اصول او مسایل یې بیان کړي او دغه شان تجارت به څنګه کوي ټول مسایل به شریط کې راغلي او دې مسلو تفصیل موږ نشو کولی کنه د دې ځان له بیا اوږده تفصیلات دي مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله مثال دا كسانو چه خرج كي مالو نخبل بلار دا الله كي مالو نخرج كي بلار دا الله كي وشو سره مال خرج كي دي دا پار جي زمان سيپتوش يا مال خرج كي دي دا پار چه پلاني دا چل کرده ده ما سره پا بدل كي دا خبر دا غوي روانه یو سړی تا سره خو کړو ته سره خه کې په دې سوابونه نه ملوي ځکه چې ته په دې کې چې تا سره خه کړی یو سړی تا سره خه کړي کنه کې ته سره کې په دې سواب ملوي نو خبره دا غوی روانه چې دا خرچ نه چا لپاره کړي د الله لپاره د دې مثال سره کمثل حب پشان د حال یوی دانی دی انبتت سبع سنابل چرا زرغون کی ووگی فی کل سنبولا پہر وگی کے مہتو حبا سلدانی واللہ یضاعف لمن یشا اولا زیادی چال رچی واری واللہ واسع علیم اولا پراخ پزل والدے پوہدے مثال حاصل دا چې یو دانه ده یو دانه ده په صحیح او مزیدار ځمکه کې دې وکرله ده ځمکه هم مزیداره ده نو د هغې نه به څو وږي پیدا شي وه بیا هر وږي کې سل دانې دي نو څو دانې شوې اووه سوه بیا چې دا اووه سوه دانې په صحیح ځمکه کې وکرلی شي او تربیت وشي بیا دیس او بیا دیس د څومره ډېر شو درشان دلیریگی نو داد مؤمن اغا نفقه ده دلیریگی دا مؤمن دا کوشش و مهنت دا اللہ نزای که دلیریگی دا قشن وستدین بعد دا اللہ سبحانه وتعالی دا انفاق دا پار شرطون بیانه چی انفاق دا قبلیگی خوب دیکی اسو خبری لازم دی الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله هغه کسان چې خرج کوي مالونه خپل په لاره د الله کې ثم لا يتبعون بأن ورپسې کوي ما انفقوا په هغه څه پسې چې خرج کړي دي منا ولا أذى اثباتنا او نه تکلیف ورکول دا به کې شرط چې کله ته وایې چې زما دا صدقه قبوله شي نو زباتنه به نه کوې هغه کس به ذلیله کوې نه خپل ځان به لوی نه ګڼې دا یو نیم سړی چې کله چا له څه ورکېږي بس بیا لګېږي او ما دا چل کړی او تاله مې درکړي وو دسې مې کړي تا سره زه په هغه وخت کې وو تا سره زه په هغه وخت کې وو دا ځکه موږ دا خبره مخکې بیان کړې ده چې دوه خبرې یادې ساته د اوچت مسلمان د اوچت مؤمن او د اوچت پښتون شان دی چې چا سره ښه وکړي هغه ورته یاد نه وي
او چې څوک وسره خو کې هغه ته یریږي نه چې چا سره خو کې هغه ته یاد نه وي او چې څوک وسره خو کې ته یریږي نه او دغه شان که څوک وسره بدو کې نه هغه ته یاد نه وي او که چا سره چې ته بد کړي نه هغه ته یاد کې یاد نه وي یاد که چا سره بد کړي او ته یاد چې ما نه ورځ دا کمی شی و او که څوک ورسره زیاتی وکړي بد ورسره وکړي هاتې هېري او دا د کمزوري مسلمان او د کچې انسان د سپک انسان علامت دی چې د چا سره ښه وکړي نو بیا په مخه یادوي او دغه شان د سپک انسان یو علامت دا دی چې د خلکو خیری خپل یادوي او د خلکو هغه یری نو اوچت بیا څنګه دی خپل یری او د خلکو هغه خلکو هغه یادوي نو دلته الله وایي چې نه به زباتنی کوئ نه به تکلیف ورکوئ لهم اجرهم عند ربهم د دوی دپاره اجر دی په نیز د رب د دوی ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون او نبي سير بدوي باني او نبدوي غم جنكي قول معروف ونانيك ومغفرة وبخانا خير من صدقة يتبعها أذى ورد داغ صدقینا چی ور پسی پاغی پسی زرر دیزی که اللہ سبحانه وتعالی دا خبر کی چی نیکوینا سمت لب دے خپا نیشی ما سر سنیشت یو کس را خویزا غریب انتاو تب اوز تزباتی دا صدقی بی ازباتی بیا دا سړی شرمې و یو دا صفت خو ما کشتی خوله خو زما ودرېږي نه خو به زه خبروم او کیدی شي فیسبوک کې هم نشر کړم نن زه به خو فیسبوک هم راوتی که نه تصویر به داسې ریال به ورکوي هلته یو دوه ریاله به د تصویر به وباسي اور مې کړې پلانې او د پلانې زوی راغلی یم د هغه په شرمونو وشرم دته موږ وایو چې وروسته اثباتي خلک خبرې دنیا خبرې چې ما دا کار کړي تنګې دا سړی بیا ویاو اوس دې نه بیا غوره دا دی چې ته نیکه وینا وکړي نیکه وینا څه مطلب دی ورو خپه نشي خو نشتي صحیح ده ومغفره وبخانه بخانه دیسی چې سوالګر راغی تا پورې وخت او په دې غوښتو کې زیاتې وکړو غوښتو کې څه چل وکړو ته کې یو نیم سوالګر تاسو دی سم رانیسي دی پرېږدي دېنه او که ته ورته وایي چې پیسې نشتي یا حالت کمزوري نو یو دوه درې خبرې ته سناوی هم نو دیسې ټایم کې څه غوره ده بخانه غوره نیکه وینا او بخانه غوره کته به خلکو ته یادې چې ما پنځه لور کړي دي او ما لس لور کړي ما دا کړي الله وي د دینه خدا ده چې دا سړی معاف کا نیک وینا وته وکا او پیسې مو ورکا الله غیرتی ذات ته کنه هر شی خو نه قبلی چې ته به یادې او خلکو ته به ذکر کې اوس باطنی به کې نه ده الله نه قبلی والله غنی حلیم او الله به حاجت دې صبر نه کړې ګرو ما صفتي وي الله سره غني دې نو غني ذات چې دې دغه صدقو د دې ضرورت وته نشته دغه نه بس وس الله سبحانه وتعالی مثال بیانې د هغه کسانو چې هغه صدقې د الله د رضا لپاره نه ورکي دا غوی په صدقو کې ریاکاری وسلس عدر دا خلکو مثال بیانی یا ایوها الذین آمنوا ایمان ولو لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى
مبربادوی صدقیخ پلی پس باتنو پس زرر ورکولو سر کالذی ینفق مالو رئاء الناس پشان داغ چاچی خرچ کئی مال خپل دپار دخودنی دخلکو خپلی صدقی اللہ وی متبا کوئی پشان داغ چاچی خرچی کئی دست دپارا خلکو تا دخود دپارا و تا دخلی چی کم اعمال خی نو دل نقبلی او حدیث کی در ازی رسول صلی اللہ علیہ وسلم اولنی دری کسان چیل جہنم اور بپی گرمی جہنم اور گرمی دو مطلب یعنی دا اولنی کسان دی چی دا اور بپی رشتاتی اولنی کسان بوتو دی نو باو که طولن اول چی دا عالم دی عالم قاری دا اولنی اللہ بوتو اسے دکڑو یا اللہ ستا کتاب نیج دکڑو خلقو تنو خوالو اللہ و توی دروغ دیوئے زمان پارا دینو کری تا خود دینو پارا کرو چی لیو قال قاری لیو قال عالم دا دینو پارا چی خلقوی چی نسا دے قاری دے عالم دے خلقی سپتو کی تا خود دینو پارا دا کار کرے جہنم توی واچھو دویم کس آغا مجاہد دے اللہ با توی صدی کرو یا اللہ ستا پر لارکی میں جنگو نکڑو شید شیو اللہ با توی دروغ دیو تا خود دیر پار جنگو نکول چی لیو قال جری اسرے سرے بادر دے زورور دے وقت قیل امدغشانوی لشو زیوی جہنم تیرا کھاک دریم کس آگا دے چل اللہ پر لارکی خرچی کئی ظاہر اکی رابو استیش ہاں تحصیح کرو یا اللہ ستاپ اللہ رکی لگیا ہوں خرچی ہوں مکولی دے خرچو را پارا بدا مسئلہ حدیث راولو گلتا اللہ ہوتا ہی کذب دروغ دیو تا خود دینا پارا خرچی کولی چی خلق ستا سیپتو کی او خلق ہوئی چی پلانے دا دیر نیک عمل دے او غنی دے او دیسی دے او دغ دے او دقشانوی لے شورای کا گئی جہنم چا نو کل چیم دا اللہ پا اللہ رکی اچھا تا مخایب دا عادت پا دی عربو کی دیر خدے عربو کی دیر اچھا تا عادت چی سو کی نزان نخی اکثر دی سجی کی سکاروشی نوم پی لکل شو فاعل خیر دا خیر کون کے غنومی نہیں خوال چی دا سو کی نو پا دی کی دا صفت دیر خصفت او زمان پا دی خلقو کی اکثرو کی دا بیماری دا چی چی تا نیک کارو کی نو بے بے سکی باز کی بیانی خواہ پا دی مجلس کے بدا خبر دی سے راتاو کی چلکا آغا زماغ خبر پا گرش خبر بروالی حالات دیر خراب تیو مزدوریانی نشت اور سی لگو موضوع دا وہ دبل مقصد دی سم مقصد دی مزدوریانی نشت خرق بگی لگی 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 اپوینٹ لے راگ پوینٹ داری اپلانی راگلے و اپلو جو دری زرین مولا قرز ورکلو ورکلو مائززان سرکی دی بے بے راکی در طول موضوع چی شروع شو چی مزدوریانی خرابی دی و مزدوریانی چی اگر دی در دی پوینٹ پارا چی دی بگی در بیان کی چی پلانی زوی راگلے و مولا دری زرین قرز ورکلی نا اخپل خواہ ان پسی لوکی و غریب سکی آغا مو شرمی طول دنیا تی اخکارکی چاو در زمان پیسی آغستی چر تا تاجیدو کی دشپی بے سار لقی سر آواری سپوڑے نگا پلوی آخر لکی تا سے بس دینا پاسی دو رکات بوکم دا سپوڑے نگا پل پس طریقہ ایلی دو رکات دیو کنا غیر تبا کنو سپو گا پل کلوی دشپی پرون سے گرز ہوندہ کنو شرے اگو تینا سن گرز مولو دو بجوی که دونیو بجوی که صدق تیم کوئی زبا لارو اللہ دی قبول که دو رکات میں کول خلا کوئی دو تیم کوئی کڑا شید یا دی سلیت دو رکات اکی دا سلف و دا جون ناتا دا سی واقعات بین کتا سو بحیران شی چی سنگ باغوی دا نیک عمال پتا واللہ العظیم یعنی دا سی واقعات بعض واقعات پا کی دی سی دی چ
چې نفلی روزه به وای یو روز روزه یو روز بوزه یو روز روزه یو روز بوزه کور کې ته خزه وبچی نه دی خبر کور کې به ته خزه وبچی اغه نو خبر چې زمونږ د سړې د دې یو روز روزه له یو روزه بوزره دی نو خبر چې ماسپخین بوله کور کې هول روټي تیار کړه به ځان سره اوسه خزه وته سکه وی جمعات کې غریبانه دی په شریکه وینا جمعات کې اوسوک مسافر نه سره سواله به روټي ورکو وځه او به در روټي وخوړه او ما خام چې برغه به روټي هلته وخوړه کور کې اوسوک به دینو خبر چې دی روجي نه سیده چې لسی نیکان خلک تیر شي چې دا به چاته نه بینه ولا دغه ته وګوره ابو بکر صدیق رضی الله عنه خلیفہ وګوره او سحر د مون سی وکونو صحابه کرامو چې به غیب شو چرته به توبه براتو خو پټ به تو یوازې بچو نو عمر بن خطاب رضی الله عنه ورځ ولګېدو چې د هر سحر منځ نه بعد چرته شي و چې زه به روانو مو یو خیمه لورای او خیمه کې د ناسو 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 یې پټو به دې راو ته لاړ نو به زه لاړم اجازت مو وختو چې دنه دتلی شم چې او راشي او بوډۍ ښځه ناسته ړنده وه نو زه ورسره کېناستم نو نه یې زه پېژنم او نه یې هغه پېژنده وته چې څنګه وي چې خیر ومه چې دا یو کس راځي دلته ستا خوا ته او یو راځي دی راځي هر سهار راځي پېژنم نه او ښه سړی دی راځي وي دې د څه دپاره راځي وی الله دې ولجن ته نور کې الله دې راځي چې راشي وي دلته مال ناشته ماشته تیار کی سحر کې او څه صفائی دلته زه سني شو کور انداو کې بیا ځي دا وته ته پیځ نه وي نه پیځ نه ونه خو خسړې نو عمر بن خطاب رضی الله عنه بار ترو ته پجڑا شو او ځان سره ابو بکر صدیق ته وې دا الله دې رسول خلیفہ ورستنی خلک دې ستړي کړو لکه مطلب دې خلک بزان ستړي کې غوته ته نظر راشي من کډیرم کوشش وکړو دې سبا غوې خپل اعمال پټ ساتل ځان به خون چاته ځ پلانې مو پلانې عمر ابن خطاب رحم د شپې بغیر زیدو بدی کوسو کی او پیر زنه اندر روانو د شپې او به راغستې منګی کی او غیر زیدو ته پوښتې تو کوی ستا خاون نشتی وي زبر خاون غتل جهاد امیر المؤمنین عمر لګلې په جهاد کی او کور کې نور سوک نشتی وي نه بس خدمت کوم نو امیر المؤمنین دل سم مقرر کړی نه دی وینا خا وزیت دا منګه خوره کې دبل کور ته زو ورس دې تر اغست له بیت په لار کې وي پر ټلو ټلو کې روان دي وې دې شي کارو کې سحر لړ شپ عمر پس ا ته خپل قصه بیان کا هغه سي موسکي شو عمر عمر وی غریب بنانو ته پوس کې او الله چې دغه شروع مې کې ناس اب ځل چې دغه بنگلو کې ناس و مونږه غسک دا وی سي ته ورشه کنه پرې خو دې سید ته نه مقرر ولا به نه ټیم مسرو ته ورشه وی سید ته ورشه سار لچ دا ورلی جاتو وختي جاتو ور ورکو ایس بنگل نه و ایس گسر نه یو کور زوړ دا غیر دروازې چوکاټ چې دا ما ته دا یو تر پر ولې ده چې جاتو نه ملو چې د نور له ماکه سره نه سوز دې سره چې پرونه منګه راغست نو حیران شو وی تاسو یو وزیر امیر المؤمنین دغه شان هغه واقع چې را لغه د زنانه چې ماشوم پیدا کېدو خپل خزه را پاس ولې راځه الله د جنت ګټلو ثواب را کړي څوک مسافر دی وي دغه ځکه زنانه بیمار ده لا خزه ځان سره بوتله هغه دنه لګیا و لا خزه خدمت کو او عمر ابن خطاب رضی الله بار لګیا وور بل کړه پخله مخله کو چې ماشوم ماشوم پیدا شي د زنانه و بیمار یې نو چې دوی له سپخله وکړه په دې خبرو خبرو کې دا کس وي د دې خزي هغه خاون چې کومو بس یو خبرو تو کوم هغه وایي څه ورور چې ته امیر المؤمنین به به ډېر خوند کولې هغه ویلي امیر المؤمنین نه دې څه ګیله نه وي دا خیر ابو ځل له ویده پورې دی زموږ نه څه خبره ستا په جان سړی چې بادشاهي د مسلمانانو نو دا به حق داري هغه دا خبره صحیح ده زه وی الله دې په مسلمانانو باندې خمه شران را ولی دعا گانی با کووی او کاری کو پا دیگی چی کل ما شون پیدا شو
دا خزي دني نوازك وامير المؤمنين الواردي ويشوي اكس حيران شو دي شكتو يتاس ويزوع مريم حيران شو تي اغدي كستمو وجت امير المؤمنين وينو خبره هو بدا خبل اعمال بط ساتل درش عثمان بن عفان درش علي رضي الله عنه درش بيان نور خلفاء وده مؤمن شان داري جي دي خبل اعمال اغا بط ساتل يقول من دير قران قاري نيك اعمال منشتي چی ویکو او هغه بیا دې دنیا ته راښکار کړو نو څه فایده مو کړه هغه ټک خطا عمل لې هغه م راښکار کړو نو بیا یرم دی چې اوس داسې نه چې الله تبا کړی نو اعمال پټ ساتئ. بعض اعمال داسې چې هغه ته نه پټولی هغه صحیح ده، خو بعض داسې چې هغه ته پټ ساتلی شي نو هغه پټ ساته. یو صحابي ده بل صحابي سره یا وسلوف کې یو کس ده بل کس سره او د صحابو په منځ کې مجلس و، نو دا یو صحابي دی بل صحابي ته ووی یا د یو کس دی بل کس ته ووی چې تاسو کې پرون ویره استورې را پرېوتی و چاری جلے ہو نا اوی چی سطورے تس خبر سطورے نا چیش پیرا پریوت دس خلی نا خبر ہوئے تو جہن دو پتورے چی تاجود تر پاس درے ہو نا چی سنگو تا ہوئی تا تس ان پتورے وی زب خن او مخوب نرا تو خوب لی دلے ہو ما بیاغا حدیث پا کی بیان کیا غاویا زرا کسان چی ما جنت تا بغیر عصام و بغیر عذاب اسی خو حاصل له خبري هغه مې دا ذکر کوو چې مؤمن له پکاره چې خپل اعمال هغه څه کوي هغه پټ ساتي. الله وایي تاسو د هغه کسانو په شان خپلې صدقې مه تباه کوئ په ثباتنې سره په ضرر سره. کالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر او ایمان نه لري په الله او په ورځ د آخرت باندې. فمثله كمثل صفوان نمثال دد بشان دي ووار كاني دي عليه تراب جباغي من دي خاور دا فأصابه وابل نورس يغيت تيزبانان فتركه صلدا نبريد يغكاني صفا خويا. ده مثال يعني ده منافق دا صدقو دا منافق دا عمال اغا مثال دا دا یو کانے دے او دا کانے دا در ازلا شو دا کانی نسا مراد شو در ازلا شو پا دی کانی لپاسا والی خاور اپرت دا علیه تراب خاور اپرت کنے دا تراب مطلب اغا سیپتون دی دیکھو کئی دی دا پارا چی خلق میں سیپتون ہوں کی کنا دا اغا سیپتون دی اصابه وابل باقی کانی مانی تیز باران راگی چکل تیز باران راگی تیز باران حساب کتاب شو تیز باران چرای کانی خوی پاتی شو اس پی منو درشان دا عمل لے دیکھو پدیتا مناس تی چی مام صدقی ور کری دی مام جمعتون جو کری مام دا کری مام دا کری و قیامت پورا چی اللہ تا مخامق شی او اللہ وسلی حساب کتاب شروع کی او تپوستی ہو کہ او راٹنگی کی چیز زمان پار خودی نہ اکڑے نو اگر کانے سپا تیشو بلکو سپا پاتیشو دائی مطلب شو اگر کہ علماء پاکی نور خبری مذکر کی او تغبہ کافی لا يقدرون على شيء مما كسبوا قادر نہیں دوی پیشی باندی داغی نچی دوی کری ہیچ شیئے پلا سرانیش اولی پلا سرانیشی دا اللہ پارا نہیں کن برباد شیطو واللہ لا يهدی القوم الكافرین او اللہ ہدایت نکین کافران تا وز دا مخکنی شخص برعکس دا نیکان و خلق دا انفاق مثال اللہ بیانے خواہ مؤمنان دو قسم دی باز دیر مال لگئی او باز لگ لگئی غریبانان دی دونو تا فائدہ رسی که لگ مال لے او که دیر مال لے فائدہ دونو تا رسی
خدا مؤمنان د صد پاره د مالونه لګی نو د الله د رضا د پاره لګی یو او دویم د دې د پاره لګی چې دوی د نفس مضبوط شي او دوی مضبوط شي په دین باندې اخلاص پکې. ومثل الذين ينفقون أموالهم أو مثال دا كسانو چه خرج كي مالو نخبل ابتغاء مرضات الله دا پارا دلت ولو درزاد الله أولا لي صفت دي كداش خرج دا چه دا پارا كي الله دا پارا كي ریاکاری تیوت ویچه الله رازی شوه هم دغه زموږ په کار ده جنتیانو غټ نعمت. حدیث کې درځي چې جنتیان کله جنت ته لاړ شي نو الله به سلام واچي راښکاره به شي جنتیانو تاسو راځي یو یا الله راځي و تداره کړي تداره کړي و یو نعمت پاتې دی نو وتي یا الله بل څه نعمت مخونه دې راله سپین کړو عزت تیرا کو د جهنم نه دی بچ کړو ابل څه نعمت نو الله به ورته ووي وي هغه دالې چې زه د همیشه همیشه دپاره ستاسو نه راضي شوم چېرته هم تاسو نه ناراضه کېږم همیشه دپاره هغه دا نعمت دی نو مؤمن ګرځي په رضا د الله پسې او زمونږ ټول ژوند هم دغې دپاره دی دا محنت ټول څه دپاره دی چې الله څه شي راضي شي. موږ سره بوډاګان موږ سره بیماران نو موږ سره هغه کسان چې مزدورو لځي هغه کسان چې هغوی ته کور کې څه مسله ده هغه او ډېر شي د هغې باوجود موږ ناست یو اوس یو مقصد د هغه سره چې الله راضي شي دا چې الله رضا په کې راشي سړی غټ نه غټ کار کولی شي او چې الله در زارې تل رکړه نو کې به نو موږ دلته څوک به د الله لپاره خرچه وکړي چې الله رضا لري تل رکړه به خبره ډېره ګرانه شو خو څه چې آسان شوي دي الحمدلله دا په دې چې یو سړی مخلص وي چې دا کار سره الله لپاره کوم او الله به قبلوي او په آخرت کې به راکوي الله دې زموږ د اعمال خالص وګرځوي. وتثبيتا من أنفسهم أو دا پار دا کلکوالي دا خبلو نفسونو دوی مقصد دا ہے چیزا من دا نفس شی دا کلک شی خواه دا دوی مثال وارو دیر ناشنا ہے كمثال جنة پشان دا مثال دا یو باغ دے دا مثال زبردست شروع شو دا وی مثال د سره شروع شو یو کانه دلته مثال یو سې شه باغ دی بی ربوه په اوچت زی باندې دی باغ دی په دنګ زی له سور خلک دا کله کله سره به غرونو کې رواني غریزه علاقه کې یو نیم کور یا مالدار سره بنگلې خبره جوړه کړي خلک ویني چې په دې ګرو سمځي راټین کړي دا ځي کې موسم ډېر مزداري وقت خبر الله بياني كمثل جنة بربوة پشان د مثال د یو باغ دی په اوچت ځي کې اصابها وابل چې رسیږي هغې ته ډېر باران فآتت اکلها ضعفين نور کی میوی خپل دو چندا دو چندا ال تباران چې د اغزي کته راځي نو ال تباران ډیر د کته چې راځي راځي دا څه شو دا کم شو نو میوی ال تډی ری شو میوی دو چندا شو د لاندې په نسبت دا د مؤمن صدقې دی اجرونه لري خو سر دې ته وګوره دا خو دې مؤمن خرچه ډیره وکړه اجرم دو چند شو بی اللہ مخی سوی دا دا پڑی رو چت زیبانی دے دا دا باغ نو که تیز بارانو شو بیا خو میو دو چند دا فَإِلَّمْ يُصِبْهَا وَابِل
او كون رسي غيتة زباران فطل نو پورا دے داغی دا پارا لگ باران یا پورا دے داغی دا پارا شبنم اللہ اگر دا پورا لگ دے معمولی ساس کی را لکنے دی باغ لخواہ سے بانا پکار دا ولی بانا پکار دا زرد مؤمن برابر دے دا زمکہ برابر دا آل تبل طرف دا سی شئی دے گٹا دا کانا ہے دا کانا ہے مسئل کی دا خوب باغ دے او باغم بیا دنگ دے اللہ وی کباران تیزی جو خو فصل دوچند دے کباران تیز نہیں معمولی ساس کی دام دے دینا پارا کافی دا واللہ بما تعملون بصیر او اللہ باغ عملون چتا سوی کویل دن کے دے وزد دینا بعد اللہ سبحانہ وتعالی یو مثال بیانی دا ریاکار دا صدقی او دا عمل چی دا ریاکار خلی گیا دے پا دی خپلو عمالو کی ریاکاری کئی دا پلانی و دا علانی دا پارا بے کئی خود قیامت پورت چی ردو تا دیر سخت زورت رائی شی دا عمال بتیسی شی دا بتی برباد شی ایا ودو احدکم ایا خوخیو کسب تاسو کے ان تکون لہو جنہ چی داغ دا پار باغ من نخیل دا کجرو و اعناب و دنگرو تجری من تحتی الانہار چی بیگی لاند داغین ولی لہو فیہا من کل ثمرات اغ دا پار پاغی کی دار قسم میونا سور مزدار باغ دی اللہ بھی تاسو کی نسو گواری باغ کسی دی باغ دی ونی دی دا کجرو ونی دی دا کور انگور او بیگی لاندی دا غیر نسا ولی بیدانا لغو فیها من کل ثمرات ہر قسم میوہ بدی باغ کی ملاوی کی ناشتا خبر دا واصابه الكبر او رسید لئی دی سریتا بڑاوالے بڑاوالے کی دی سے باغ خوخی گنا سبحان اللہ بڑاوالے زوانان پی زن تباہ کئی دی سے باغ زوانان وارمان دی وچی بڑای دام خوارمان دے ہو دے بیا بلا ناشنا خبرہ وَلَهُ ذُرِّيَّتُ ضُعَفَا او دا دغ بڑا بچی کمزوری والا والا بچی دے گٹلو ہی سوک نیشتی اس بدا بڑا دا با خوخی کے نمہ خوخی دیسی خوخی جو بنمونو خوخی سڑے بڑا ہے بچی سی دی کمزوری ما شمانان دی رگٹی نی دی باغ کے دا اللہ پز مکہ جی کمی میوی دی دا غیریہ پکیشتی دیتا گورا فَأَصَابَهَا اِعْصَار نُوَرَسِ دَغَبَغْتَ تِيزَ هَوَا فِيهِ نَام چِبَغِ كِي وُورِ تیز سلی را لو دادان سر سر اولو وُورِ راولو فَاحْتَرَقَتْ نُوَسْوَزِ دَغَبَغْ یہ بڑا نازلہ بہت چاو دیکھے نا اللہ سن اشنا مثال نہ ورکے وما يعقلها الا العالمون لعلهم يتفكرون لعلهم يتذكرون اجل خلق بپوش اللہ وی دی منافق تا بدا دی صدقو دی نیک عمالو دی زیاد زورتی باغ ورچی ابدا قیامت ورچی نغدی سے لکا بڑا آخری عمر کے دے ما شمانانی والے دے دا گٹی سوک نیشتی خو پا دی دا غدے چی باغشتی دا غشنا منافق خوشحال دے ورس خو سخت دا پنزور سرکال دی قسم قسم حالات تی جہنم دے او دا جہنم اغلمبا دا ناشنا کیفیت تی خو اعمال سے دی شتی خو چا اللہ تا اور مخامق شو اگا اعمال اللہ دولے کو ملائکو تو یہ تلے لیکن حدیث علی بس سہل
بوډا خو بیا په دنیا کې دی، سوال به وکړي. بوډا نور څه نه، د غربت تر لاسه مړ به شي، خو دا سړی به څه کوي چې په آخرت کې تله خالي شي او دنیا ته بیا د راتلو موقع نشته. د ده هر څه لاړو ختم شو. نو په دې الله موږ پوه کوي چې ځان ساتئ د څه نه، ریاکارۍ نه. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. هم دغشان بياني الله استاسو دبار مثالنا ددي دبار چه فكر بكيو كي دي دبار الله مثال بياني.